أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منشيات زمونغا د دې معاشري لپاره یو ناسوب دي زمونغا نوې نسل د دې منشيات فروشانو د لاسا ان دې د تبعي په طرف باندې روان دي زمونغا ډي پي او سي چارسدا جناب عرفان الله خان په خصوصي اقدامات باندې د منشيات فروشانو خلاف مونغا په چارسدي سيتي سرکل کې کمپين الحمدلله ډېر کامیابۍ سره روان دي په دې کې سيټو سي پلان اختيار خان دا یو مشهور منشیات فروش دی فضل مالک و دی فضل غنی سکنا ماجو کے دہی نیولے دے دنے چرس برامت کری دی سدہ پاس دو کلو چرس دی دو کلو بیس گرام چرس دنہ برامت شیوی دی دا چیزا چرس چانا روڑی دی او دے سنگ طریقے سر خرسی دا غطور ڈیٹیل دنہ رستے شیوی دی پا غیبان دمکار شروع دی انشاءاللہ دیر زر با آغا مرزمان تمونگا ورسو او دا لعنت چکم دی نو دا با انشاءاللہ مون دے چرس دینا ختمو تاریک والدی اسماعیل سکنا پلان گیا سندھائی د پپلام تھانہ کی رپورٹ کرو چې مونږه په موټر سایکل باندې د پشاور نه روانو په سر وسوډه تا پنځه کا سره وته دینه موټر سایکل هغه سټي او پی سی دی هغه سټي وی موبایل دی هغه سټي دی د دې واقعي ویډیو سه سختې سره نو پس واغ استو د ایس پی سی انویسټیګیشن باندې کرانې کې پما په انسپکټر سی او مشی ګول خان په ایس چور ته ها په مونږ باندې مشتمل یو ته تشې ټیم جوړ کو دي کې سمون ځمان مرتي نیولې شي دي درې مون ځمان مرتي نیولې دي دا پکې اوس سره ورن مرزم دی اسیم ولې محمد طیب شیخ نه ډیرې کورونه چا سره دا پدی مقدمہ کی گرفتار شو د تشدد د ایسی کمی پی سی ملو وی پاره کې د نظر صد روپے ریکور شو د دې نمخ کې چې کم مرجمان دی ولشي وی دي دا غي نه موټر سایکل کم چې هغه سنچ کړه او کم موبایل سنچ شي دا غي دې چې کمی پی سی هغه الریډی ریکور دي دا مرجم پکې پاتې دا اسو سے دوه رس کړي دي او ددنا دد د ایسی د کمی پی سی دا د ریکور شو مزید دې کې تفتیش جاری دي د دې وګونه علاوه د نور وګونه اعتراف کړي دي اغلی ول باندې موږ لګیا یو ان شاء الله دې کوم قانون کامیابی ملامي په چارسدا کې زمونږ د ډی پی او سي په خصوصي احکامات باندې د منشيات فروشان او سمګلران خلاف او زمونږ کاروایانی الحمدلله ډیر کامیابی سره جاری دي منشيات دا د ماهرې د بارا یو ناسو دي سره زمونږ ټول نوې نسل ته په مخ باندې روان دي په دې سلسله کې اختیار خان انچارج چوکی سردریا وو او جانگیر خان ایڈیشنل سچو تانا سٹی د جوهر شیخ خان په نگرانۍ کې یو دوا کاروایا نکړی دی چې په دې کې اختیار خان د یو غاړې دی ایف ڈی آر 7688 الټو غاړې دی د دې د خفیہ خانو نه 2 کیلو چرس برامد کړی دی په دې کې ملزم نیولې دی ساقی جان او ولد ملک خان سکنا کندی بغداد خیل باڑا د دې خلاف پراپر مقدمه رجسٹر شوی دی د د تفتیش جاری دی د دې نه علاوه یو بل مقدمه دا چې آغا جانگیر خان یو ملزم نیولې دی ظهور باچا ولد سید حسین باچا سکن اورنگزی ایجنسی خال مفتی آباد خوری د دین ولې د دد د قبضې نه 1565 ګرام چرس 11 ګرام آیس او یو د زرو جالي نوٹ د دد د قبضې نه برامد کړی دی د خلاف 9489 بی پی پی سی مقدمه رجسٹر شوی ده دا آیس نن سبا دا یو داسې نشه ده چې دی انتهایی د ډېر خطرناک اثرات وي د دې د وجې نوې نسل به دا اکثر د تعلیمي ادارو کې استعمالیږي سٹارټ کې هوي دا سټوډنټان کار وکړو خو وروسته بیا دا عادت جوړ شي او دا ډېر یو خطرناک یو ډېر خطرناک نشه خو یو هم کنه ده خو دا آیس په کلیم ډېر زیات خطرناک دي په دې باندې موږ آلریډي لګې یو کار کوو چې یاره دې دواړو ملزمانو دا منشیات د قبضې نه روړي دي څه طریقې سره روړي دي چا لوړل څنګه وړل په دې باندې موږ آلریډي لګې یو کار کوو ان شاء الله ډیر زبر به عام ملزمان د قانون په شکنجه کې وي او دا ګن چې کم دی نو دا به ان شاء الله موږ د ماشرې نه صفه کوو ډیر ډیر مهرباني.